ستاد قدمونو خوشبوئی لا هم ساتلی هغه دروازه چې هر سهار ستا د راتګ په هیله پرانیستل کېږي هغه کړکۍ چې د هر ماښام له رڼا سره ستا تصویر لتوي ستا د مینې انتظار پکې لا هم ژوندي دي تاسو به کله بیرته راشئ ستا د صبر کیسه مې تر ستورو رسولې ما له ستورو پوښتل هغې وویل د انتظار هره شپه مو ستا په نوم روښانه کړي خو لا هم د ستا د راتګ زرینه شته یوازې د هیلې سرکونه دي د باران هر کس ستا نوم لیکي د باد هره سال ستا یاد راوړي د ګل هر باغ ستا د موسکا رنګ لري وزه د طبیعت له هر اواز سره ستا د قدمونو ګازه اورم خو چې سترګې وغړډوم یوازې خاموشي وي زما د زړه په باغ کې لا هم ستا د مینې ګلان ګوړېدلې دي نه یې رنګ بدلېږي ځکه چې ریښې د وفا په خاور کې ژورې شوې دي اوبه یې زما د دا اوښکې دي خلک وایي هېرول زه د کړه خو زه څنګه حد څوک هېر کم چې زما د ژوند د هر شعر قافیه ده څنګه هغه غږ هېر کم چې زما د روح زانو څنګه هغه سترګې هېرې کم چې زما د سبا رڼاوې کله چې لمر راوخېږي ستا د راتګ هیله راویښه شي کله چې ماښام راشي ستا د نشتون درد زیات شي او چې شپه خبره شي زما د یوازې همدا وي یالا که خیر پکې وي یو ځل یې بیرته راوله ما د سیند له روانو اوبو زده کله چې انتظار حرکت غاړي خو زما انتظار د غرونو په شان ولاړ دی نه ماتېږي نه ستړی کېږي ځکه چې نوم یې مینه ده ستا له تګ وروسته ما له خندا سره فاصله وکړه خو له امید سره مې اړیکه ونه شلوله ځکه باور لرم چې رښتینې مینه که هر څومره لرې هم شي یو ورځ خپل منزل پیدا کوي که ته بیرته راشي نه به د تېر وخت دی له کوم نه به د بېلتون حساب اخلم یوازې به مسکا وکړم ووایم ښه راغلی زما د دعا قبولېدلی شي بې که رانه شي زه به بیا هم ستا د خوښۍ دعا کوم ځکه مینه د ترلاسه کولو نوم نه دی بلکې د خیر غوښتلو نوم دی حتی که فاصله پکې وي زما د شعر عربي ستا د نوم سیوري لري هره قافیه ستا د یادونو رنګ لري په هره مصره له همدې پوښتنې تیلي شاید سبا شاید بل کال شاید هانه خو زما زړه بهتر وروستی ستا د امید څراغ بل ساتي ځکه چې انتظار کله وفا سره مل وي هې نه مري نو که د باد له څپو د باران له نغمو د سپوږمۍ له رڼا او یا د ګل له خوشبویي زما سلام ضرور سي پوه شه چې یو زړه لا هم ستا د راتګ داغ وي تاسو به کله بیرته راشئ دا یوازې یا پوښتنه ده دا د مینې هغه نغمه ده چې د زړه په ژورو کې تل پاتې خطرې تر هغه وخته چې یاده راشي یا دا زړه له انتظار سره ابدي سکون مومي تاسو به کله بیرته راشئ زما د زړه د ماتې ښار ته راشئ هغه ته شئ ستا
ستاد قدمونو خوشبوئی لا هم ساتلی هغه دروازه چې هر سهار ستا د راتګ په هیله پرانیستل کېږي هغه کړکۍ چې د هر ماښام له رڼا سره ستا تصویر لتوي ستا د مینې انتظار پکې لا هم ژوندي دي تاسو به کله بیرته راشئ صبر کیسه می تر ستورو رسولی مال ستورو پختل هغې وویل د انتظار هر شب موستا په نوم روښانه کړي خو لا هم دستا د رات کې زرینه شته یوازې د هیلې سرکونه دي د باران هر کس ته نوم لیکي د باد هر ساز ستا یاد راوړي د ګل هر باغ ستا د مسکا رنګ لري وزه د طبیعت له هر اواز سره ستا د قدمونو ګازه اورم خو چې سترګې وغړوم یوازې خاموشي وي زما د زړه په باغ کې لا هم ستا د مینې ګلان ګوړېدلې دي نه یې رنګ بدلېږي ځکه چې ریښې د وفا په خاور کې ژورې شوې دي اوبه یې زما د دا اوښکې دي خلک وایي هیرول زده کړه خو زه څنګه حد څوک هیر کم چې زما د ژوند د هر شعر قافیه ده څنګه هغه غږ هیر کم چې زما د روح ځانو څنګه هغه سترګې هیرې کم چې زما د سبا رڼاوې کله چې لمر راوخیږي ستا د راتګ هیله راویښه شي کله چې ماښام راشي ستا د نشتون درد زیات شي او چې شب په خبره شي زما دعا یوازې همدا وي یالله که خیر پکې وي یو ځل یې بیرته راوله ما د سیند له روانو بوزه ده کل چې انتظار حرکت غاړي خو زما انتظار د غرونو په شان ولاړ دی نه ماتېږي نه ستړی کېږي ځکه چې نوم یې مینه ده ستا له تګ وروسته ما له خندا سره فاصله وکړه خو له امید سره مې اړیکه ونه شلوله ځکه باور لرم چې رښتینې مینه که هر څومره لرې هم شي یو ورځ خپل منزل پیدا کوي که ته بیرته راشي نه به د تېر وخت دی له کوم نه به د بېلتون حساب اخلم یوازې به مسکا وکړم ووایم ښه راغلی زما د دعا قبولېدلی شي بې که رانه شي زه به بیا هم ستا د خوښۍ دعا کوم ځکه مینه د ترلاسه کولو نوم نه دی بلکې د خیر غوښتلو نوم دی حتی که فاصله پکې وي زما د شعر عربي ستا د نوم سیوري لري هر قافیه ستا د یادونو رنګ لري په هر مصر لهندي پوښتنې تیلي شاید سبا شاید بل کال شاید هانه خو زما زړه بهتر وروسته ستا د امید څراغ بل ساتې ځکه چې انتظار کله وفا سره مل وي هی نه مري نو که د باد له څپو د باران له نغمو د سپوږمۍ له رڼا او یا د ګل له خوشبویي زما سلام دروسي پوه شه چې یو زړه لا هم ستا د راتګ دا کوي تاسو به کله بیرته راشئ دا یوازې یو پوښتنه ده دا د مینې هغه نغمه ده چې د زړه په ژورو کې تل پاتې خاطرې تر هغه وخته چې یاد راشي یا دا زړه له انتظار سره ابدي سکون مومي تاسو به کله بیرته راشي زما د زړه د ماتې خار ته راشي هغه سچ ستا د قدمونو خوشبويي
لا هم ساتلې هغه دروازه چې هر سهار ستا د راتګ په هیله پرانیستل کېږي هغه کرکې چې د هر ماښام له رڼا سره ستا تصویر لکوي ستا د مینې انتظار پکې لا هم ژوندي دي تاسو به کله بیرته راشئ ما د سپوږمۍ له سپینو وړانګو پوښتل هغې ویل ستا د صبر کیسه مې تر ستورو رسولې ما له ستورو پوښتل هغې ویل د انتظار هره شپه مو ستا په نوم روښانه کړې خو لا هم د ستا د راتګ زیري نشته یوازې د هیلې سرکونه دي د باران حرکت ستا نوم لیکي د باد هر ساس ته یاد راوړي د ګل هر پاڼه ستا د موسکا رنګ لري وزه د طبیعت له هر اواز سره ستا د قدمونو انګاز اورم خو چې سترګې وګروم یوازې خاموشي وي زما زړه په باغ کې لا هم ستا د مینې ګلان غوړېدلې دي نه یې بچېږي نه یې رنګ بدلې دي ځکه چې ریښې یې د وفا په خاور کې ژورې شوی دي اوبه یې زما د دا اوښکې دي خلک وایي هېر ورزده که خو زه څنګه هغه څوک هېر کم چې زما ژوند د هر شعر قافیه ده څنګه هغه غغیر کم چې زما د روح اذانو څنګه هغه سترګې هېرې کم چې زما د سبا رڼاوي کله چې لمر راوخېږي ستا د راتګ راویښه شي کله چې ماښام راشي ستا د نشتون درد زیات شي او چې شپه خبره شي زما دعا یوازې همدا وي یا الله که خیر پکې وي یو ځل یې بیرته راوله ما د سیند له روانو اوبو زه د کل چې انتظار حرکت غوړي خو زما انتظار د غرونو په شان ولاړه دی نه ماتېږي نه ستړې کېږي ځکه چې نوم یې مینه ده ستا له تګ وروسته ما له خندا سره فاصله وکړه خو له امید سره مې اړیکه ونشلوله ځکه باور لره چې رښتینې مینه که هر څومره لارې هم شي یو ور زه خپل منزل پیدا کړي که ته بیرته راشي نه به د ډېر وخت ګیله کوم نه به د بېلتون حساب اخلم یوازې به موسکا وکړم ووایم ښه راغلې زما د دا قبولېدلې شېبې که رانشې زه به بیا هم ستا د اوښکې دعا کوم ځکه مینه د ترلاسه کولو نوم نه دی بلکې د خیر غوښتلو نوم دی حتی که فاصله پکې وي زما د شعر هر بیت ستا د نوم سیوري لري هره قافیه ستا د یادونو رنګ لري او هره مصره له همدې پوښتنې پیلي شاید سبا شاید بل کاش شاید بد نه خو زما زړه د تر وروسته ستا د امید څراغ بل ساتي ځکه چې انتظار کې له وفا سره مل مې تک نه مري نو کې د باد له سپو د باران له نغمو د سپوږمۍ له رڼا او یا د بله خوشبویه زما سلام ضرور سید کوشش چې یو سره لا هم ستا د راتګ دعا کوي تاسو به کله بیرته راشئ د یوازې یو پوښتنه ده د مینې هغه نغمه ده چې د زړه په شروع کې تل پاتې غږېږي تر هغه وخت چې یا ته راشې یا دا زړه له انتظار سره